اوچت مقام دی استاد دی عزت ورکول پکار دی او استاد سیدی دا دا قوم معمار دی بلکه دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم حدیث تی چی یارا اغا وای چی زو یو استاد دی دنیا ترا لگلی شای ما نو پدې موجوده معاشره کې د استاد څه حیثیت دی او څه مقام دی موجوده معاشره کوم چې د مالیت پرستۍ نه ډکه ده دا معاشره استاد ته په کوم نظر باندې ګوري او استاد ته خپل مقام ورکوي او کنه ورکوي نو دا پروګرام مونږ په دې نظر باندې اعزاز به په مشوره باندې راغوښتل دي چې دا استادان راشي او مونږ دوی نه تپوس هم وکړو چې یاره دوی هسپتال ته لاړ شي یا نورو سرکاري دفاترو ته لاړ شي د کور دپاره ما څه سامان وړو په موټر سایکل باندې او په موټر سایکل باندې هغه سامان چې دی هغه ولوېد ہوتے او په سړک تری ورېلا یقیني ته ما چې لازم د موټر سایکل نه کوښوې نو ما چې هغه سامان راغلی و زما په موټر سایکل تړلې شو دا ولې چې الله پاک استاد نه خپل یو درجه ورکړي دا خپل یو قدر او قیمت ورکړي دی چې په ما په استاد کې د قابلیت او دغه ځای نه یقینی خبر ہے کہ معاشرے کے دوست قدر پہ سر واقعات دہ جموں کو پخل محسوس ہو چیز جموں گا معاشرے کے چی کم سے دفتر تتری ہو کم اسپتال تتری ہو او کم او سوکیت ہے ہر جگہ چور شروع کا اس طرح جموں گا قدر کیے گی استاد جی سلام کو نو آغا پاکی کی داگی آغا مین مقصد دو چی تش پا سلامونو کار نکی گی استاد نه تپوس کول پکار دی چې تاسو استاد ته څه ستونزې دي څه مسایل دي ورته څه تکلیفات دي ورته هغوی کینول پکار دی د هغوی سره ګیدرنګ پکار دی چې دوی ته په بینک کې څه مله ده مسله ده دوی ته چې کوم دی په هسپتال کې څه مسله ده دوی ته چې کوم دی په ټرانسپورټ کې څه مسله ده نو په دغه حواله باندې بس زما دا یو سوچ و دا یو فکر و چې یاره زه د خپل استادان راغونډ کړم دا کالج استادان عمر غواړم د خیر سره الله دې توفیق راکړي او استادان چې د پجن قدرول پکار دي نه چې بیا مړشي او پمړي بیا خلق وای چې راکړه ما استاد او الله دې وبخي دغه بم کو دوا بم کو واوی د پر باندې پلم کو واوی بچی کم دی هوسته بورتم دوا غانی کو خو پجن باندې قدرول پکار دي مین مقصد دا دی او دما پیغام هم دی د معاشره ته د ټولنې ته د چا پرچل ته چې تاسو خپل استادان چې کم دی پجن باندې احترام ورکو شکریہ دا پاسل کی دا استاذان و احترام نے علم احترام دے خیستہ کڑے دی بل معاشرے دا استاذ دا احترام خبر اعزاز خان اکڑا نن سبا زخ پخپل چې کم محسوسوم کم زید جتلې ما په هر ځای کې مالا خپل شاګردانو ښه احترام را کړی دی او ډیر په قدر سره زما گاڑی سیټ ته کو دا غیا سکار چې هغه پغې کې وکړو او د ټولو نه غټ ثبوت دا دی چې نن اعزاز چې دی هغه دلته کې دی خپل استادانو لپاره پروګرام کړی دی دی را وخت دی دا هم د علم قدر دی خپل استادان سره د مینې او اظهار دی دا مکافات یې مل دی عدل انصاف فقط حشر په موقوف نه هی زندگی خود به ګناهو کی سزا دیتی ہے نو که پرس کا مونږ هم د خپل بچو دا کم په سکول کې چې زمو سره دی مونږ خو د سرکار په سکول کې یتیم چرته دا اړې والا چرته مزدور او یو غریب بچی چې دی غرازی او غوږ له تربیت ته پاره او دا په مونږ باندې مکمل تیاری اعتماد کیره د زمو د بچی تربیت وکي نو که پرس کړه دغه معشومانو په صحیح طریقه باندې تربیت کو نو زمون بچی چې دا غو تربیت په چګم دی الله تعالی په خپل باندې زری نه وکي مند د قدر وړو د معاشري جوړونکو یقینا ما خو چې دا مې فل ولیدو نو ما ته خو ډیره زیاته خوشحالي محسوس شو او د ز کشر ایزاستا دا د ور کومه تعریف کومه او الله دې د په ژوند کې د په کور کې برکت واچی چې هغه یو داسې اهم موضوع کچری مونږ د غشان تولنې د غشان مرګرتیا غانې او قدر د استاد د معاشرې ته مونږ ورکو او هم خو یقینا د مونږ د کامیابی
خلق په نورو نورو مسلو باندې باس کوي خو په بنیادی خبرو باندې د کور جوړول پکار دی، د قانون احترام پکار دی او دا